علماء لکی چې اهدنا الصراط المستقيم په حقیقت کې الله ته درخواست ده د هدایت نو د درخواست صورت دای چې چاله ورکړې شي نو بیا یې سوخ پته لګی چې دې سړی له ما درخواست ورکړې او پته ونه لګې دنیا کې وګورئ که سړی د نوکرۍ دپاره درخواست وکړي وظیفې دپاره درخواست وکړي سړک جوړولو له درخواست وکړي لارې جوړولو له درخواست وکړي بجلۍ لګولو له درخواست وکړي سوی ګیس لګولو له درخواست وکړي نو دا سړی هغه درخواست په ځای پرېږدي بیا یې پوښتنه نه کوي که کوي یې دا تاسو هاجي کوي یې څه چې ورپسې لګېدلی منډې څرډې وایي چې کور کې بجلۍ لګوم درخواست مې کړی دی اوس پورې پته ون یا سوی ګیس لګوم درخواست مې کړی اوس پورې پته ون یا سړک جوړوم درخواست هم کړی دی تر اوسه پورې پته ون لګ نو د دنیا کار دپاره د دنیا حکمران ته د درخواست کړی دی روزانه ورپسې منډې وهي تر هغې نه پرېږدي چې تر څو پورې دې هغه درخواست پرې منظور کړی دی عزیزانو سلویخ کالا یا پنځوس کالا یا شپېته کاله وشي ته او دا لفظ پکې ویل چې اهدنا الصراط المستقيم په یو رکات کې یو ځل په ټول مونځ کې څو ځله وی اهدنا الصراط المستقيم اوس تاسو په ایمان ووایئ دا مونځ ګزار زما بې مونځو سره کار نه سره کار دی ګزار تاسو په ایمان ووایئ چې دغې ته مو سوچم چېرته ورغلی دی چې په دې مانځه کې ما خدای ته یو درخواست ورکړی چې قبول کړی هم دی که پوهېږي داسې قوم سره به اوس کوم قوم د قوم چې داسې وي قوم د قوم چې اول خو هغه دیندار وینه او که دیندار شي بیا په هغې پوهېږي نه پوهېږي ځکه نه چې دا شی ورته ضروري ښکاري نه اوس مونږ ته دا ضروري ښکاري چې زما په ګاډي کې فروټ لګو یا امونه دي یا کیلې خټکی تاسو وګورئ دا ګاډي والا یو ټوټه ساتي نو چې څه لږ وخت تیر شي نو ا ټوټه راوالي او په خټکو یې داسې ووایي اکیلې وسنډي هغه امونه وسنډي بیا یې په ګاډي کې داسې څه چلو جوړ غوندې کي که نه داسې ډېرې غوندې سجوي کي چې د ګاک نظر پرې پریوزي چې وایي چې دا لنګړه امونه دي او دا سرنګ رنګ نامې پیښي دا لنګړه دي او دا چونڅه دي او دا بېخبو دي او دا خپو والا دي څه لوی غم نو داسې په ګاډي کې والا شور شا جوړه کړي چې د ګاک نظر دکانداران وګوره پساریان داسې شو یې والا دي د بازارونو کې وګوره ټول دکانداران المارۍ دي شوګانې چې ګاک راننوځي چې نه کپړو بازار له ورشه داسې تانونه را پرانیز هلته خو ښځې ډېرې دي بیا په کپړو نامې ایښي یو کپړې نامه ده ماوالا ماواله جوړه هغه د رانتوب او د کنجرتوب نامې په دې کپړو د زنانه ویښي دي چې عقل به دي یعنی زما په مخ دي زه ولاړې ما اوس یو سپینه کپړه ګورم او دکاندار څه پوخ حرامي و یو ښځې کپړه اخېسته هغې د دا ښه نه ده دا ښه ده دا ښه نه ده هغه ورته یو بله ټوټه راواخېسته وې دا کپړه واره مړې جامې دې جوړې که او چې جوړې کړې یو وایې غوندې لکه بیا دې خو هم راشه خو چې په ما دا دکاندار نظر پرېوتو رنګ یې زیات شو اوس خو معامله ټوله داسې ده که نه سړي خو کپړې نه خوښوي کپړې خو ښځې خوښوي او سوداګانې هم ښځې کوي شاپینګونه هم که زه دروغ وایم خو راځئ چې بوم زموس نو هر شي له یو خاص شو جوړه کړي چې د ګاک نظر پرې پرېوځي ځکه چې هغه پوه دی چې بې دې نه دا سودا خرڅېږي نه چې څو پورې دې والا شو شا جوړه کړي عزیزه په باب د دنیا کې خو دومره پوهې چې که دومره د خدای سپېرې چې په ګاډي کې ته سبزی یا فروټ خرڅې او در په در ګرځې نو د هغې شو جوړولو چل خو دې زده کړی دی چې بېګاله پکې شل یا دېرش یا څلوېښت یا پنځوس روپۍ ګټې او په دې مونځ به ته څه ګټې په دې مونځ به ته څه شی ګټې په دې مونځ به ته هغه جنت ګټې چې د ادنا جنتی د جنت حدود چې دي دومره لوی به وي چې سل کاله په اس مزلو کې نو خپل حدود به نشي معلومولی یوه کمره کوټه ستا د اوسېدو هغه به د ملغلري وي او هغه به دومره لویه وي چې د هغې پلنوالی به شپېته میله وي شپېته میله ناست به په څه یې اوس ګاډي ته ته په څه ناستې خو یا په چوکۍ ناستې یا ټوله ورځ ورته ولاړې هغه پنځوس څلوېښت روپو ورځې ته ټوله ورځ ولاړې او په دینور کې ګرځې او جنت کې به ناس په څه یې متکئین علی فرش بطائنها من استبرق متکئین علی فرش بطائنها من استبرق
وجن الجنتين دان متكئين على فرش دي جنتي بتكيا والي باغ فرش نباندي بطائنها من استبرق چداغي ستبا دشنو دغتو ريخمو ست داغ فرش ست چه دشنو دغتو ریخموی سبحان اللہ چه مخ بیلا سنگ وجن الجنتین دان او دا دا جنت نیامتو نا یو خدا چه مالا دی نوکر روڑی چه زی اخرم یو دا چه دا ون دی مالا روڑی چه زی اخرم نولا ون با کیلا سپینا کی ورا بیوڑی و طالب خودی اخلاکی با دی منستا سدا زی اوس پا اهدن سرات المستقیم ماما کوئی نی طور خاوری با تا چی جالا درخواست ور کرے پی کوئی نی که درخواست کی مال سنی نو تاتا بسوی گے تو اولا گی سنگا کور دے وران شد آگا بلا او تا پا درخواست پوئی نی چی دے که مالی کلی چی دیو چالا می ور کرو نو دا درخواست ایوز با در تا ملاوی گی سنگا تا خود چی تا درخواست لیکلی پی پوئی چی دے که می دا مضمون لیکلی متعلقه پلانه افسر دے دامی تی مطالبه دا غی پس بزی رازی اوس پاکستان که خوچی درخواست ورکی خدای با دی دنیا دم ور پسی در پدر دا علکان گردی پلانی دی که تراوته دی ایڈورٹائزمنت پلانی دی که تراوته ایڈورٹائزمنت دی خوبا دا سیٹ کم دی دی سیٹو نا خو طول دا وزیران و دا ممبران و پا کورنو که تقسیم شوی دی برای نام جدا پا اخبار که ورکی انترویو بکی گی و پلانی تاریخ لا علکان دا دیرون و دازارین و ارتراشی بیڑه غرکشی ال تعلق دمخ که ناغس نشه بی ویا بای میلی ونیش و پا ترجمی با تینگن واری پا پاکستان تا گورا ایڈوٹائزمنت تا گورا پا میریت باندی سیٹ اغستو تا گورا دا تصورم تصور سیٹ میٹن او کد آبا اخپلوی دن نزا مزه گوا او کد آبا اخپلی کور دی دا غفلارم وران ما یو شیر ویلی او پخوا وکالتو نیکلی لا اکڑی بی ای سی اکڑی ایم ای سی اکڑی در پا در گی ما دا ویلیو چه ایم ای چلائے ٹانگا بی ای اٹھائے بوری ایم ای چلائے ٹانگا بی ای اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بندی توری ایم ای چلائے ٹانگا چه ایم ای اکڑی اب ٹانگا چلی ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بھنڈی توری ایم اے چکڑی اب ٹانگا چا بی اے چکڑی اب بوجھائی اچھا ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بھنڈی توری وکیلان پہ پینڈائے تورا ہے خرد کیا رشتیا دا اس کا تو خوگر دا مالا دنیا رہا کی پلانی دے کسی ٹھالی دے خبران پوئی کی دا دا بیٹا باقا سوک راشی دی وزیر را تا نکلی دی خود ڈائریکٹر تا لگو آیا با نظم ورده او دا سی خوناکا خبر آو کم دی طبیعت دی اگا درخواست و کلک مندی کاغذی که نظم دادا سی گول کا نور سوچ کنس وزیر نکلی دی تا خالی ڈائریکٹر تا ہے دادا سی چل دی لکا یا طالب وی نلتا یا دراجا گی او دا وی نیم نکاش وی دی نیم پا دی زنگا وی جنائی ما قبول کری دا خوچی ما قبول کری دا خوچی ما قبول کی ما تیم مولانا سیم نیم نکاش وی نیم پا دی ما قبول کری خوچی آقا ما قبول نو خبر خود جنائی پا قبلو رو که دا کانا کم بخ تا خو بطور دنیا قبول کری نو وی وزیر پی جی لکلی دی ما ورده دا وزیر لکلی ما ترانی زیرکی زده دی وزیرانو لکلو تا لاس نلگم لاس بس پین کاغاز لکلی راوڑا زبا در تا من دا اوام کسمت پی خبر کده وزیر دیل داریک ترتای ورا او کنی دا کاغاز خم از دار گول تاو که وزیر ورا ورا ما چه کار اوس که زما ورا کار دیوشن دی بچ او وزیر را تا نیکلی خواه بینگیر مولا دا سیوات دا سو دا پیجن خدای پا زیرانی او انشاءالله نور با زلیلی گی دا قوم نور دا دا خدای بندگان ندی دا دا بنده بندگان دی ټول عمر د خدای بندگی نه دا کړی دوی د بنده بندگی کړی دا 200 کاله د پیرنګیانو غلامان پاتې شوی دي او 30 کاله دوی د سرمایدار غلامان په پاکستان کې پاتې شوی نو دا د خدای بندگان نه دي دا د بنده بندگی کم قوم چې د خدای بنده نه وي نو خدای دې خپل واګي اوچت چې ته زما بنده نه د بنده بنده زه بنده پوهېږم او ستا کارونه پوهېږم نو عزیزانو عرض مې داو چې ته و منس کی پدی سو چکی چی ما اللہ تا درخواست کرے دے دا ہدایت اللہ تا میویلی دی چی اہدن السراط نو شپیتا کالا یا کالا اوشو چی زدا درخواست خدای تارا اورا سو سو زلکو چی دا منشویم دیو ارو نو دا بندہ درخواست پسیم چی
لستز لسړی لاړ راشي نو دا بندړه کې سره هم راشي درخواست ورته منظور. اوس شپېته کاله وشو چې تا خدای له درخواستونه ورکړي دي وډوکې پوهې نه چې ما څه درخواست خدای ته ما عزیزانو تاسو ته مادار سپولو چې زمونږ دا ستاسو زونه چې دي دا ګوره زباني جمع خرج دا مونځ نه دی. دا زه تاسو ته په دعوې سره وایم چې دا مونځ نه دی. بیا ته مونځ هم کوې او ګناه هم کوې نو دا مونځ نه دی. بل دا د قرآن فیصله ده چې ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر مونځ سړی د بدو کارونو نه منع کړي نو ته مونځ هم کوه بدکار دې مو کړو معلومیږي چې مونځ خدای په مخ درویشت دا خدای نه دی قبل زمونږ مونځونه عزیزانو نه قبل بلکې زمونږ زکات هغه نه قبل د هغې وجه دا ده چې زمونږ مال ټول حرام دی پردی وینې او زوی دي نو حرام مال کې زکات چرته کی زمونږ خیراتونه دا ټول پردی وینې او زوی دي ا درخواست منظور شوی دی خو ته پې پوهې دی اوس ا درخواست چې منظور دی ا څه شی دی ا درته بلې جمعې ته خیر وآخر دعوانا.